دلتا د پاکستان پیپلس پارټۍ موږ سلیکټډ کسان را وغوښتل چې دې پسې شاته ډېر غټ غټ خاندانونه ولاړ دي. زه د کور کمیټې ډېره زیاته شکریا ادا کوم. زه د یوت او پی ایس ایف او څومره چې زموږ محکمو کې ملګري دي د هغو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. او زه د دې نه مخکې تلونکي کابینې ته چې په هغې کې اورنګزیب انقلابي صدر و خان بهادر حاجي صاحب پکې جنرل سیکرټري او د هغه سره نور ملګري د هغو ډېره زیاته شکریا ادا کوم. زه د انجینیر صاحب د انجینیر امیر نواب د انجینیر حضور صاحب او د انجینیر د ملک سید الرحمن ډېره زیاته شکریا ادا کوم. دا دوه پکې زموږ ټیکټ هولډر دي د دې ډېره زیات مشکور یم. د امیر بادشاه حاجي صاحب ډېر زیات مشکور یم. او څومره چې زمانه نومونه یریږي کاغې کې زمونږ نور محمد لالا دی کاغې کې ابراهیم حجي دی دا په سټیج باندې چې څومره ناست کسان دي دا ټول دا په سټیج زما دا مشران چې ناست دي د دې ټولو زه ډېر زیات مشکور یم چې په ما باندې اعتماد وکړو. حالانکه کېدی چې زما کې دومره صلاحیتونه نه وي خو دوی په ما باندې اعتماد وکړو. ملګرو د دې نه مخکې یو کابینه جوړه شوه په هغه کابینه کې ماته هده راکړی شوه. زه امیدوار وم د صدارت زه په هغه کابینه هغه دغه کې په هغه دور کې زه امیدوار وم د صدارت چې ما له تاسو صدارت راکړئ ځکه چې ما خپله کومه سیوی پیش کړه په هغې کې ورته دا ما عرض وکړو چې ما د صوبې په سطح باندې د پی ایس ایف سیاست کړی دی ما پی ایس ایف لیډ کړی دی زه په مختلفو حدو ناست یم دا د اورنګزیب انقلابي او دا سینر ملګري ناست دي. ما ورته خپله سیوی کې دا لیکلي وو چې ما دا عهدې کړي دي د دې ډیګري کالج نه وتی ما د پېښور یونیورسټي چیرمین پاتې ما صوبایي سینر نائب صدر پاتې ما د پی ایس ایف د پیپلز ټرون فیډریشن او د هغې نه علاوه د ټول نه زیات ټونه کله چې په پرنټیر هاوس کې د شیرپاو خان په دور کې الیکشن کېده نو ټول نه زیات ټونه پکې ما اخیستي وو. زما نور ملګرو کم اخیستي وو ما پکې زه فاینانس سیکرټري منتخب شوم. نو ما هغې ته وویل چې په دې لیول باندې په دې سطح باندې تاسو مهرباني وکړي ماته د باجوړ ضلع صدارت حواله کې زه به انشاءالله دا پارټي مخکې بوزم. زما دا مشران کېناستل یو میاشت دو مخکې او موږ سوچ وکړو موږ دا سوچ وکړو چې پارټي ختمه شوه پارټي غیر فعال ده پارټي صرف دو کسانو ته محدود شوه نو لهذا موږ د دې دپاره څه وکړو. یا خو دا ده چې دا ټول خلک خپل کور کې کینی یا دا ده چې دا ټول خلک استفاګانې ورکړي نورو پارټو ته لاړ شي. زما دې ملګرو حوصله مالم راکړه او د دې حوصلې موچتې وې. دوی ویل چې نه موږ به دا نه کوو موږ به انشاءالله په پارټۍ کې یوازې زموږ د باجوړ کې د پاکستان پیپلس پارټي نه ده په باجوړ کې دلته زموږ سره مختلف پارټیانې دي ځکه چې دا پارټیانو زموږ سره په 2008 کې زه افرین واما د پاکستان پیپلس پارټۍ دې مشرانو ته دا په سټیج چې ناست دي دا لاندې چې ناست دي